د لوی او بکون کې خدای پنامه په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی د افغان حکومت پر وړاندې د اسلام آباد سیاسي فشارونو دوام د پاکستان لنډمهاله لومړي وزیر یو ځل بیا له کابل وختي چې د پاکستاني طالبانو پر وړاندې جدي ګام پورته کړي صورت میں کسی طالبان باید پریکړه وکړي چې دوی یعنی پاکستانی طالبان تسلیموي یا پر وړاندې ګام پورته کوي موږ نشو کولای دا د وضعیت پر وړاندې چوپ پاتې شو او د افغانستان په اړه د امریکا په خوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ نوې څرګندونې ټرمپ وایي که چیرې په ټاکنو کې بریالی شي د بګرام پوځي اډه به بیرته ترلاسه کړي سلامونه وخت مو په خیر درنو لیدونکو او لیدونکو پام وکړئ د دې ساعت خبرونو ته له تمدن تلویزیون څخه د پاکستان لنډمهاله لومړي وزیر په خپلو نویو څرګندونو کې له کابله غوښتي چې د هغه ډلو پر وړاندې چې ګواکي د افغانستان له خاورې په پاکستان کې ناامني رامنځته کوي ګام پورته کړي یا هم دوی اسلام آباد ته وسپاري انورالحق کاکړ له یوې پاکستاني رسنۍ سره په مرکه کې ویلي چې د هغه ډلو پر وړاندې چې په پاکستان کې ناامنیو ته لمن وهي د کابل ګام نه پورته کول د منلو وړ نه دي خو د حکومت ویان ذبیع الله مجاهد بیا د پاکستان د لنډمهاله لومړي وزیر د دې تورونو په ردولو سره ویل اسلام آباد دی د تورونو پر ځای په خپله خاوره کې امنیت پام وکړي د کابل پر وړاندې د اسلام آباد د سیاسي فشارونو او تورونو دوام پاکستان له یو لوري د افغان کډوالو جبري ویستنې لړۍ چټکه کړې او له بل لوري یې د کابل پر وړاندې د سیاسي فشارونو لار غوره کړې ده دلته هم د پاکستان لنډمهاله وزیر انورالحق کاکړ له جیو نیوز خبري شبکې سره په مرکه کې یو ځل بیا ټینګار کړی چې کابل باید د هغه ډلو پر وړاندې چې په پاکستان کې په ناامنیو لاس پورې کوي ګام پورته کړي او یا دې هم دوی اسلام آباد ته وسپاري طالبان باید پریکړه وکړي چې دوی یعنې پاکستاني طالبان تسلیموي یا پر وړاندې ګام پورته کوي موږ نشو کولای دا د وضعیت پر وړاندې چوپ پاتې شو خدا حکومت ویان ذبیح الله مجاهد بیا دې څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي چې اجازه نه ورکوي د افغانستان له خاورې د پاکستان پر وړاندې ګام پورته شي او پاکستان دې د دې تورونو پر ځای په خپله خاوره کې خپل امنیت ته پام وکړي ما دا رد نه کړم افغانستان جای پناهګاه کس نیست و هیڅ کس ته اجازه نه مته خو افغانستان را لای پاکستان استفاده کنه د راستا اتهامات به جان نیست باید پاکستانی ها به امنیت خود در خاک خود متوجه باشند دا په داسې حال کې ده چې د دفاع وزارت سرپرست ملا محمد یعقوب مجاهد له دې وړاندې پاکستان ته په خطاب کې ویلي وو چې نه باید د خپلې امنیتي بېوسۍ له مخې نور ګرام وګڼي او خپل د ملامتیا بار پر نور واچوي اوس هم پام وکړئ څو لنډو خبرونو ته د امریکا په خوانی ولسمشر ویلي که د ولسمشرۍ په ټاکنو کې بریالی شي د کابل له مسؤلینو سره به سوداګریزه معامله ترسره کړي او یو ځل بیا به د باګرام هوایي ډګر کنټرول په لاس کې واخلي هغه همداشان ویلي دي باګرام هوایي ډګر به د افغانستان لپاره نه بلکې د چین د څارنې په موخه تر کنټرول لاندې ونیسي د باګرام هوایي ډګر په افغانستان کې د امریکا تر ټولو لویه اډه وه چې د 2020 کال په جولای میاشت کې ترې پټه وتنه وشوه د افغانستان او پاکستان ترمنځ په کرخه کې د پاسپورت او ویزې پرته د سفر مخنیوي ته په غبرګون کې نن دوشنبه زرګونه لاریون کوونکو د کوټې چمن لار بنده کړه د چمن د سوداګرو ټولنې مشر وویل چې لاریون کوونکي به په بل ګام کې په کاري اعتصاب لاس پورې کړي او په سویلي پښتونخوا کې به دولتي ادارې وتړي ورته مهال پاکستان څخه د افغان کډوالو جبري ویستنې لړۍ دوام لري او د پاکستان د علماو شورا مشر وایي چې د کډوالو ویستنې څخه یې موخه په پاکستان کې د امنیت راوستل دي د احصایې او معلوماتو ملي ادارې د یوې میاشتې په موده کې هیواد ته له 2000 ډیرو بهرنیانو د راتګ او بیرته تګ خبر ورکړی د دې ادارې ویان ویلي دي د تېرې اونۍ په لړ کې 325 بهرنیان راغلي او 290 بیا د بندرونو او هوایي ډګرونو له لارې بیرته تللي دي دغه ادارې همدارنګه اعلان کړی چې د تېرې اونۍ په لړ کې له 2000 ډیر هیوادوالو ته د نویو تذکیرو مصنع او د کاغذي تذکیرو بندېدو خدمتونه ترسره کړي دي
د خوړو او درملو ملي ادارې سرپرست عبدالباري عمر هالند د خپل سفر او هلته د سیمه ییزو تولیداتو د نړیوالې په دوهمه نړیوال ناسه کې د ګډون راپور له رسنیو سره شریک کړ. هغه وویل چې نړیوال هیوادونه په افغانستان کې د درمل جوړونې په برخه کې پانګونې ته چمتو دي. د سیمه ییزو تولیداتو ټولنې دوهمه نړیواله ناسته، هغه ناسته چې د هایلینډ په لاهه ښار کې د نړۍ د سلو هیوادونو استازو په ګډون سره جوړه شوې وه. د خوړو او درملو ملي ادارې سرپرست عبدالباري عمر چې په یاده ناسته کې ګډون کړی و، دلته یې د خپل سفر لاسته راوړنې رسنیزې کړې. هغه وویل نړیوالو هیوادونو د افغانستان د وضعیت له خبرېدو سره پانګونې او درمل جوړولو په برخه کې د همکارۍ ډاډ څرګند کړ. هغو ډېر پرمختګ کړی و د تولیداتو په برخه کې، بالخصوص د درملو د تولید په برخه کې، د واکسینونو د تولید په برخه کې، د نورو وسایلو چې طبي وسایل دي په دې برخه کې. داسې دوی څنګه پرمختګ کړی و، د دې پرمختګ اساسي لاملونه څه وو، او د کومو کریټریاو په عملي کولو سره د دوی وضعیت مثبت طرف ته تغییر کړی و، دا مو هم ولیدل. د هغوی مختلف پرزنټیشنونه مو واورېدل، هم ولیدل، او د هغو له تجربو څخه مو استفاده وکړه. اوس مهال لسګونه شرکتونه په هیواد کې د درملو جوړولو په برخه کې فعالیت کوي. د خوړو او درملو ملي ادارې سرپرست ټینګار وکړ چې د درملو جوړولو په برخه کې د ځان بسیاینې لپاره هڅې کوي. د دې ژمنو پر خلاف خلک بیا له کورنیو او وارداتي درملو څخه رضایت نه لري. خلک غواړي چې کورنیو تولیداتو ته د پاملرنه وشي او د بې کیفیته درملو د واردولو مخنیوی دې وشي. دوای بې کیفیت زیاد شده، قیمتي به اوج خود رسیده دیگه، یعنی در لحاظ سیل کنی از دوا گرفته تا همطور تا ماینات های هر چیز قیمت شده. تولیدات داخلی ما، شرکت های خصوصی که جدیدا افتتاح شده و قبلا هم بوده، کیفیتشون نسبتا خوب هست، ولی نهایت باید کوشش کنم معیار سازی شده و با رقابت کنم با فابریکه های خارج از کشور که تا بدونه استاندارد سازی خوب شود. د خوړو او درملو ملي ادارې په ځواب کې وایي چې دغه اداره د نړۍ د هیوادونو له تجربو په ګټه اخیستنې د کورنیو درملو جوړولو په برخه کې یو لړ نوي اصول تر لاس لاندې لري، او په دې برخه کې د ځان بسیاینې لپاره هڅې کوي. دا خبره ژمنه یې وکړه چې موږ به په افغانستان کې سرمایه ګذاري کوو، او موږ به د خپلو فابریکو یا یو پلانټ هلته فعاله کوو که چېرته تاسې له موږ سره همکاري وکړئ. دا یوه لویه لاسته راوړنه ده. انشاءالله موږ په نږدې راتلونکي کې دوی رادعوتوو او دوی به راځي افغانستان ته. له بلوري د خوړو او درملو ملي اداره له هغو کسانو چې تخصص او زده کړې کړي دي غواړي چې هیواد ته راستانه شي. د خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم پانتون غزنی څانګه کې د زکریال ورځ ولمانځل شوه. دغه پروګرام د زکریالانو لپاره د ټولنې، خلکو او هیواد پر وړاندې د مسؤلیت پیژندنې په موخه جوړ شوی و. د غزنی ولایت اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلینو د دې پروګرام له پلار اچولو هرکلی وکړ، او له زکریالانو وغوښتل چې د هیواد پرمختګ لپاره د پوهې په ترلاسه کولو سره له هیڅ ډول هڅو ډډه ونه کړي. د خاتم النبیین صلی الله علیه و سلم په هنتون په غزنی څنګه کې د زده کړیال نړیوالې ورځې نمانځنه. هغه مراسم چې د زده کړیال مقام ته د درناوي او هڅونې په موخه جوړ شوي دي. د خاتم النبیین صلی الله علیه و سلم په هنتون مسؤلین هم وایي د دې مبارکې ورځې څخه په ګټه اخیستنې غواړي د ټولنې، خلکو او هیواد پر وړاندې د زده کړیال مسؤلیت ګډونوالو ته روښانه کړي. نفر اول کنکور خزانه شده برای یک سمستر 100% کارد تخفیف برای شان داده، تشویقشان. فلسفه اصلی تقدیر از روز جهانی دانشجو خلاصه می شود در همین دو تا نکته ای که هم تقدیر و تجلیل صورت بگیرد از دانشجویان عزیزی که زحمت میکشند، به زحمت هایشان قیمت گذاشته شود و ارج نهاده شود، و از سوی دیگر با رسالت ها و مسئولیت های اساسیش آشنایی صورت بگیرد.
زدکړیالانو هم د بیلابیلو پروګرامونو له لارې ویناوې وکړې. یو شمیرو یې د ښوونکو په ستاینه کې شعرونه ولوستل او یو شمیر نورو بیا د زدکړیال مسؤلیت ته اشاره وکړه. دوی وویل یو زدکړیال باید له هر اړخه د ټولنې لپاره بیلګه اوسي. رنج استاد مرا خوش بود از مهر پدر، کاخ توفیق من از رنج ویش آباد است. درس استاد مرا برد به معراج خدا، قد علم از ثمر اوست که چون شمشاد است. بعد محصل لنور کسان دیر فرق وکی، یو محصل بعد دسی الگو د خلق وگرزی، یو الگو د پانتون د منزل وگرزی، چې خلق ته په واسطه باندې راس تحصیل وکړي، راس تعلیم وکړي، راس نور خپل تعلیمونه د هر بخش کې سي خپل تحصیل ته ادامه ورکړي. لبلوری د غزنی ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس مولوی حمید الله نصار ځوانانو ته په خطاب کې وویل، په هیواد کې پرمختګ او غوړوالی هغه وخت رامنځته کیږي چې ځوانان د پوهې په ګاڼه سنبال شي. ټول ځوانان مسؤلیت لري چې د هیواد د راتلونکي لپاره کار وکړي، د ځان لپاره کار وکړي، ولې لازم او مناسبه تر ټولو اهم مسؤلیت هغه محصل او له هغه چا سره د سیاست په تعلیمي ډګر کې کار کوي، ځکه د یو هیواد ترقی او ارتپا او همدارنګ په ځان بسیاینه هغه یوازې په محصل او تعلیمي مراکزو پورې تړلې ده. دا په داسې حال کې ده چې تر اوسه د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې تړل شوي دي او میلیونونه زده کړیالان د زده کړو له حق محروم دي. په مراسمو کې ګډونوالو هم د نجونو پر مخ د ښوونځیو د دروازو پر پرانیستلو ټینګار وکړ. په بامیان ولایت کې یو شمېر مرستندویه بنسټونه له وچکالۍ سره د مبارزې او تر ځمکې لاندې اوبو د پیاوړتیا په موخه د جذبي ذخیرو او د اوبو کوچنیو بندونو جوړول تر کار لاندې لري. د بامیان ولایت چاپیریال ساتنې ریاست له دغه ګام په هرکلی سره وایي د دغه پروګرام د غرنیو بوټو د ودې او په سیمه کې د سیلابونو د راتګ ګواښ کمولی شي. د بامیان ولایت لوړ غرونه چې له دې مخکې د کرنیزو ځمکو لپاره د سیلابونو راوتلو ګواښ و، اوس مهال یوه همکاره موسسه د غرونو د اوبو مدیریت په موخه د جذبي ذخیرو او د اوبو کوچنیو بندونو جوړول تر لاس لاندې لري. بیایش یعنی وترشه د کرنیز زده شده برادر تو دارم جلوی سیلاب گرفته موشه و آوی که در چوخجای کنده شده جمع موشه اینا ذخیره موشه تا کوه و زمین نگذره نم پیدا کنه و ذخیرهای زیر زمینی آب اونا مهیا شود که از خوشحالی ما بره. د دې پروژو په پلي کېدو سره به د سیمې یو شمېر خلکو ته د کار زمینه هم برابره شي. دوی دغه پروګرام د سیلابونو د مخنیوي او تر ځمکې لاندې اوبو د پیاوړتیا لپاره ګټور بولي. برنامه بسیار یک برنامه خوب است. برادر جلو سیلاب میگیره، یعنی آب برف و باران که از بالا میاد، یعنی چوقجی برادر جمع میشه، از خطر سیلاب یعنی مردم زمین چی خانهش جلوگیری میشه. برادر دیگه دا مالداری مردم بسیار اهمیت داره، بسیار یک برنامه خوب است. در گذشته شاهد خشکسالی ها بودیم و بعد از این امیدواریم که این خشکسالی ها رواجی پیدا کنه و وقتی که باران بکنه انشاءالله امیدواریم که از این سیلاب ها رواجی پیدا کنه. د بامیان ولایت چاپیریال ساتنې ریاست مسؤلین له دې پلان هرکلی کوي او وایي چې د دې پروژو په عملي کېدو سره به د سیلابونو مخه ډب او د غرنیو بوټو د ودې لامل وګرځي. هدف اساسی از این در واقع مدیریت آبرزه ها است. ما بدونیم هم آبرزه ها رو مدیریت بکنیم و یک اقدام ها و ترسود ها ایجاد شوه، از یک طرف از سرازه شدن آب های برف و باران و جذب از بر زمین کمک بکنه و از طرف دیگه بتونیم که با کشت تخم نباتات به این ساحات پوشش گیاهی بالا برده شه. دغه پروژه د څه باندې یو میلیون ډالرو په ارزښت د دې ولایت په مرکز او ولسوالیو کې پلی کیږي او له یولسو زرو ډیرو کسانو ته به پکې د کار زمینه هم برابره شي. د اټکل له مخې د هیواد سیمې او نړۍ د یو شمېر لویو ښارونو د هوا حالات کابل نیمه ورځ 15-1، بامیان نیمه ورځ 14-2، جلال آباد نیمه ورځ 24-8، غزنی نیمه ورځ 14-0،
کندهار نیمه ورز دیارلس نه، کندوز نیمه ورز شپگویش اته، لخکارگان نیمه ورز اوویش دولس، مزار شریف نیمه ورز پینزویش دیارلس، نیلی نیمه ورز پینزلس دوا، هرات ورز پینزویش چوارلس، اسلام آباد شین پینزویش دولس، تهران بارانی دولس دری، دوبای نیمه ورز دو درش چلیرویش، دهلی نیمه ورز وویش چوارلس، مکه شین یو درش دوویش. په پای کې د خبرونو سره ټکی یو ځل بیا. د افغان حکومت پر وړاندې د اسلام آباد سیاسي فشارونو دوام. د پاکستان لنډمهاله لومړي وزیر یو ځل بیا له کابل وغوښتي چې د پاکستاني طالبانو پر وړاندې جدي ګام پورته کړي. صورت میں کسی طالبان باید پریکړه وکړي چې دوی یعنی پاکستانی طالبان تسلیموي یا پر وړاندې ګام پورته کوي. موږ نشو کولای دا د وضعیت پر وړاندې چوپ پاتې شو. او د افغانستان په اړه د امریکا په خوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ نوې څرګندونې. ټرمپ وایي که چیرې په ټاکنو کې بریالی شي د بګرام پوځي اډه به بیرته ترلاسه کړي. درنو لیدونکو اوریدونکو، دا اوتر د مهال څو کورني او بهرني خبرونه چې تاسو وړاندې شول. له ملتیا مو مننه. پاتې وخت مو نیکمرغه.